علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب خاص ته کراری ده خیره ده سید مخه ده الله پاک دې دا ستاسو اطاعت او عبادت مالی او بدني په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او ستاسو د مختر مبارک وي. ما ستاسو نه په روژه کې یو تپوس کړی و په باره د میت ترکه چې میت ده او مال میراث پاتې 8 لکه روپۍ. دوی زنانه دي، یو لور ده او نور دوی ورونه دي او 8 لکه روپۍ دي. ما د دې تقسیم وکړي. یا تاسو موږ ته جواب راکړه چې زه اعتکاف کې ناست یم، کله چې اعتکاف نه خلاص شم نو تاسو ته جواب در کوم. هغه مسله هم داسې پاتې مالې تاسو ته زموږ عرض دی چې دغه مسلې تپوس چې موږ کړی دی د هغې جواب راکړي. ډېره مننه به وي. الله پاک چې ستاسو ته اجر درکړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمت الله. روزانه تر کم تقسیم کړل، بالکل معذرت کو تاسو ته په وخت باندې جواب ملاو نشو د مصروفیاتو د وجې نه. نو څنګه مې چې دا ستا کلیپ واورېدو دا جواب درله کوم. تاسو ویلي چې یو انسان وفات شوی دی، 2 زنانه پاتې دي، یوه لور پاتې ده او 2 رونه پاتې دي او 8 لکه روپۍ دي پاتې دي. دا ورله تقسیم کوي د شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم مطابق چې هر یو انسان ته خپله حصه ورسېږي او هېڅوک په دې کې زیاتې او کمی ونه کړي. نو د اسلام نه مخکې خو به خلکو لوریانو ته حصې نه ورکولې او داسې چې رونه به پاتې شو، راله ټول مال به یې ترې واغستو، زنانه به محرومه شوې. نو بیا چې مشهور واقعات دي، سعد بن ربیع رضی الله تعالی عنه واقع ده چې هغه بیا کله احد کې شهید شو، نو د هغه نه هم یو لور او 2 لوریان یو ښځه ترې پاتې وو، د هغې رونه راله مال باندې قبضه ولګوله. نو بیا آیاتونه الله رب العزت نازل کړه او احکامات نازل شو د میراث په باره کې. نو په دې وخت کې د دې لوري نصف رسیږي، د ټول مال نیمه حصې د لور رسیږي او ثمن 8 حصې رسیږي د ښځې او پاتې شولو رونه نو دا عصبه دي. او عصبه هغه وارثانو ته وایي چې د ذوی الفروضو نه څونه مال پاتې شي هغه ټول دوی اخلي. نو موږ چې مسله جوړو 40 نه جوړو آسان انداز کې، نو 1/8 مساوي دی 3/24 سره لکه یو ضرب یو لکه تقسیمیات 1/8 دا مساوي دی د 3/24 سره، یعنی چې په اتو کې یو شي نو په 40 شو کې به 3 راوځي. نو دا د ښځې شولې، نو دا چې 8 لکه روپۍ سره هم ضرب کړه نو 50,000 روپۍ د یوې ښځې راووتې، 50,000 روپۍ د بلې ښځې راووتې. 2 زنانه وي نو دا 8مه حصه چې ده دا به دوی خپلو کې منځ کې تقسیموي، نو 50,000 روپۍ د دې ورسېدلې. او 8 لکه روپۍ دي نو نیمه 4 لکه راځي، هغه د لورو رسېدلې آسان انداز کې. باقي پاتې دي عصبه چې دا 2 رونه دي نو دوی ته 3 لکه روپۍ پاتې دي، 1,50,000 روپۍ د یو ورور رسېدلې، 1,50,000 روپۍ د بل ورور رسېدلې. دلایل په دې باندې دا دي چې د زوجاتو د پاره 2 حاله دي، لزوجات حالتان، د زوجې د پاره د زوجاتو د پاره ګوره زوجات جمع ذکر کړي دي د پاره چې کېدای شي یو نه زیاتې وي، لکه دلته 2 دي. نو الثمن 8مه حصه به ورکوي ورته مع الولد او ولد الابن وان سفلا، کله د اولاد وي یا انوسی وي کړوسی وي، نو دلته اولاد شته دی، هغه لور موجود ده د مړي، نو دی وجه نه دی ته ثمن ملاویږي. لور د پاره 3 حالات لبنات الصلب په احوال 3 النصف للواحده، د صلبي لوریانو د پاره 3 حالات دي او د کې نصف ورکې چې کله دا یو وي. باقی پاتې شلورونه نو د عصبه دي، عصبه بنفسه 4 اصناف، دا 4 کسان دي. جزء المیت د میت جز لکه زامن شلو نوسی کړ وسی شو، واصله اصل نه مراد پلار نکم د سبرزا، وجزء ابيه او جزء ابيه منا رور د پلار جز، نو د پلار جز دلته موجود دی، نو دا 3 نمبر کې چې دا عصبه ده نو دا جزء ابيه دی، او 4 نمبر کې به جزء جده راځي چې هغه د مړي کاکاګان راځي. نو دلته د مړي خپل رونه موجود دي، کدی وخت کې کاکاګان موجود وي نو کاکاګان به ساقط کېدل، ځکه الاقرب فالاقرب قاعده ده، یرجحون بقرب الدرجه، دوی ته به ترجیح ورکول شي په قرب د درجه کې. نو که کاکاګان موجود وي د وخت کې د مړي اورونه موجود وي نو که دارونه به عصبه شي او کاکاګان به محروم وي. نو دغه سوالو جواب تاسو ته ملو شو.